سلامونه ملګرو جنید خان ما دا 29 کسان پاکستان کرکټ بورډ د پاکستان کرکټ ټیم راتلونکي وانډه تا یا او ډی آی سیریز د پر دا 29 کلاریان سلیکټ شوی دي خو دوی 29 کلاریانو کې ټی 20 سکواډ جوړول یا ټی 20 ورلد کپ د پر پلینګ 11 جوړول یو ډیر غټ ډیزاستر دی سنگ ډیزاستر د ډیر زیات کلاریان چې کوم دي اب ډراپ اوټ کیږي ځکه درې کلاریان خو الډی په سکواډ کې په پلینګ 11 کې به شاملې په سکواډ کې به شاملې یا کې یو عثمان خان دی چې غسره هم دغه خبره شوی چې تی یو ای پر او تعالی مون کمپلیټلی کنفرم چانس درکو یو امیر شو یو احمد وسیم شو او یو با کپتان کا شاهین افریدی شو کار سره دا خود سلور درې چې کم دی دا خو الډی خه کنفرم کلاړیان چې دای په سکواډ کې وی دین علاوه په سکواډ کې کم کم کلاړیان وی ګوره یو سایم ایوب شو چې به اپن ریزل لو پلینګ 11 جوړوم کنا غی نه پستا سو هم پلینګ 11 جوړ کای او زه د لکم پلینګ 11 جوړوم کنا نو اغه نه بډیر زیات کلاړیان چې کم دی دا خوخه مطلب چې غټ ډیزرو کای چې ټی 20 سکواډ یې سره جوړ شي خو به ډراپ اوټ کیږي پس هو جب ډراپ اوټ کیږي چې پاکستان کرکټ بورډ دا کمی فیصله کړی دي ور یو حسین میوب شفت میوب سره به اوپننګ یا بابر کوي یا بو سره رضوان کوي جی نو دوه کلاډیان شو په تین نمبر باندې به عثمان خان روزي چې غسر هم دغه رنګ خبره شوې ده چې یو ای پرې درور او تعالی مون کمپلیټ چانس درکو په تین نمبر دی عثمان خان شو په چار نمبر چې بیا کم شو یا به رضوان یا بابر چې کم سړی اوپننګ کړي نو بل ته پاتې شي په چار نمبر بیا رضوان شي زه بابر اوپننګ کو حسین میوب سره په دو نمبر دی بیا مطلب په 1 او 2 باندې سایم ایوب بابر شو بیا په 3 نمبر باندې عثمان شو په 4 باندې بیا رضوان شو په 5 نمبر باندې به افتخار ورچې خامخه په 5 نمبر ته فخر نمان نشي ورچې افتخار به ځکه ورچې کچري کنډیشن د سپین بالر چې تاسو سره افتخار پارت ټایم بالینګ مو کې افتخار ته نشي ډراپ اوټ کولې خو بیا اعظم خان شو په 6 دستا وکټ کیپر بیټسمین شو بیا اعظم خان کته ډراپ اوټ کینو یا به حارث ورچې یا به اعظم خان اچې دیږي کې حارث چانسز کم دی او د اعظم خان چانسز ډیر دی خو بیا په 7 نمبر باندې شاداب د چغه سره مطلب یا کپتان هم کې دی شری ټی 20 کپتان هم شاداب جوړ شي شاداب ته نشته راپ کوله شاداب بیا به وسام امیر خو زیات چانس کم دی د شاداب دی بیا سره اماد د چې مار سره هم خبره شوی چې ضرورت به رسکواډ یې سي او ته ته پاکستان نه مطلب تا چې کم ریټایرمنت ټیکست لغه واپس ولا بیا شاهین شو امیر شو او نسیم شو دا درې بدران خو ته نشي ډراپ کوله دا 11 کلاړیان ستا برابر شو ګوره یک باندې سایوب سایم ایوب په دو بابر په 3 عثمان په 4 رضوان په 5 افتخار په 6 اعظم په 7 شاداب په 8 باندې اماد په 9 باندې شاهین په 10 امیر او په 11 نسیم دا رستا 11 کلاړیان شو اوس په دې کې ډراپ کیږي کم کلاړیان دا فخر دمان بر رستا ډراپ کیږي محمد حارث پر رستا ډراپ کیږي حارث روف چې کم دی بر رستا پلینګ لې اون کینی وي وسام امیر بنی حسیب الله بنی زمان خان بنی وسیم جونیئر بنی عامر جمال بنی دې ډېر کلاړیان چې کم دي او دې کلاړیانو کې بیا چې کم سړی دا پلینګ 11 جوړای کوچ وی یا کپتانی نو هغه د پر ډېر زیات مشکل شي چې کم سړی اوس کینو مو کم سړی په سکواډ کې ورواچوم کم سړی پلینګ 11 کې ورواچوم نو راتلونکي ټایم د پاره دا سه یو ټیم کمبینیشن به جوړیږي چې کپتان به مهرانی چې کم سړی واخلم کم سړی ډراپ کم منیجمنت پټول حیرانی ځکه یو دا سه کمبینیشن چې کم دو دا کمبینیشن جوړول یو ډیر غټ ډیزاسټر دی نو دا سه اپډیټ ستاسو سره هم پر پلینګ 11 پاسکوارت کې شریکول شي ډیر زیاته مننه والسلام.